Hi guys, پرون ما ډیسایډ کړو چې یاره نوې GoPro چې را روانه ده ریلیز کېږي 23 سپټمبر باندې. هغه زه نه علم ځکه چې ما چوټیانې اخیستې دي او زه چوټیانې ضایع کول نه غواړم او هغه صرف GoPro Hero وه. هغې مثال داسې دی چې لکه تاسو سره وینډوز 94 وي، 95 وي، 98 وي، بیا پکې که تاسو ته یاد وي وینډوز میلینیم راغلو، وینډوز ویسټا راغلو، نو هغه د هغې GoPro سیریز نه لږ ډفرنټ پروډکټ وي. خیر د هغې سپیسیفیکیشن لږ کم وو، هغه چې کوم دی 4K وو هغه صرف، او نو ټول د فیچرز پکې وو، واټر پروف او ایوریثینګ چې کوم نورمل GoPro نوي کیمرو کې. بټ دا یو سپیسیفیکلی چې کوم دی دې کې لږ فیچرز مطلب کیمرې کوالټي دی ښه ده. تاسو ګورئ د دې چې کوم دی 5.3 چې کوم دی K ریزولوشن د دې ډسپلی ده او دې نه علاوه چې کوم دی ټول فیچرز پکې شته. هغه چې کوم دی هغه لږ ارزانه وه، هغه په $344 وه او د دې قیمت چې کوم دی 444 وو، په دا په سیل وو، نو دا ما 3.98 واغسته. انیویز دا پکې فیچرز دي: voice control, slow motion, time warp, live streaming, super photo HDR, automatically دا upload کوي to the cloud photos وغیرہ تاسو والے. webcam mode پکې شته او دې نه علاوه چې کوم دی 33 feet چې کوم دی دا انډر واټر دا سروایو کیدی شي. So yeah, it's a good camera. دې سره چې کوم دی بیټري راځي، یو دوه قسمه چې کوم دی ماونټ راځي، دا سټینډرډ ماونټ دي، دا د هغې یو سکرو دی چې هغې ماونټ سره تاسو کیمرا اټیچ کړئ. and this is the charging cable. Yeah, so نن چې کوم دی نن به زه ماونټ بایکینګ له and then we will test it out. I think product ډېر زبردست دی.